فيهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم دينا سورة البقرة 142 آيات ندوي مسي پارا شروع شوا مخنا ددي خبري بيان غش يهودو د ملت ابراهيمي او د ملت اسلام نه اعراض او ډډه کوله اگر چې خپل به د ملت ابراهيمي چغول چې مونږ د ابراهيم عليه السلام د ملت تابع یو د غرنګي نسوارا په خپل وخت کې دا یو مضبوط قوت او طاقت دی د ملت ابراهیمی د ملت اسلام او د جناب رسول پاک علیه السلام نا اعراض کو دا قران نه منو مشرکین عرب هم دا کار کو نو درومبای سپاری په اخیری رکو کې خدای فرمایل ومن يرغب عن ملة ابراهيم الا من سفى نفسه چې ابراهيم عليه السلام د ملت نا ډډه او اعراض هغه څوک کوي چې کوم تن ځان په زور باندې دی وګوښتي نو یو دی وکوفی خدا و چی دی دا ملت ابراهیمی و ملت اسلام نا اعراض کو او پا در آر کی دا جناب رسول پاک علیہ السلام و دا دی قرآن مخالفو اس پا دی سپارا کی دی دو آیاتونو کی دا دی دی او بلی دی وکوفی بیان دی د یهودو د نسواراو د مشرکینو د یو بل بې وقوفۍ هغه د قبلې د بدلېدلو مسله ده جناب رسول پاک علیه السلام له چې کله نبوت میلاو شو 40 سال نه مخکې 40 کاله عمر نه مخکې انسان ته پیغمبري دا نه میلاوي جناب رسول پاک علیہ السلام چې کله د صلیح ټوکالو برابر شو په هغه ټیم کې د جناب رسول پاک علیہ السلام په نکاح کې خدیجۃ الکبرا رضی اللہ عنہا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام باندې وزیراله یو اوږده تفصیلی خبره ده بیا د هغه تر د خدیجۃ الکبرا ورقه بن نوفل دا یو ډیر غټ عالم د تورات هغه خپل ترنا د حالات معلوم کړو دا خبره ورته وکړي
هغه پیچن ګوی ورکړه وی دا د الله اخیری رسول دی چې مونږ کتابونو کې سوي بار صورت په دغه ټیم کې د جنابی رسول پاک علی السلام خدیجه کبرا رضی الله عنها په نکاح کې وا نبوت پیغمبر علی السلام ته ملاو شو د 40 سال صالح ټوکالو عمر کې په دغه ټیم کې جنابی رسول پاک علی السلام باندې منذر لانو یو د سهار موز یو د مازیګر موز دا نفلی طور باندې با جنابی رسول پاک علیه السلام کول چې کله وحی رااله نو د وحی نه مخکې حضرت جبرئیل علیه السلام پیغمبر علیه السلام ته د اودس طریقه وښوده چې په دې طریقه باندې بدته اودس کې او دې ته ویلې کېږي اودس د ټوله طریقه ورته وښوده او دوما طریقہ دا اودس او دوما طریقہ دا مسکول طریقہ ورتو کولا کہ پدی طریقہ بانی بتا دا سہر مسکے او پدی طریقہ بانی با دا مازیگر مسکے خدا منزونا دا پرز نو پدا غتین کی دا با پتر دا نفل بانی کی دلی چی کل لس کالا دا نبوت برابر کن پورا لس کالا دا معمولو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام به محنت کو پیو تن باندې په بل تن باندې صرف محنت او د زړه دنیا به د خلقو بدلولا زکه کچری دی انسان د زړه دنیا نه بدلا د دې وجهه حدیث کې راځي چې انسان سمیږي لکه د زړه سمیږي الا ان فی الجسد لمضغه پیغمبر علیہ السلام فرمائے بخاری شریف کی روایت کے خبردار دے انسان پا بدن کی دو وخی او ٹکڑا دا چکل دو وخی دا ٹکڑا صحیح شوا نو صلح الجسد کلو طول بدن با برابر کی سترگ مجال سرے کی غلط کاتلو کی وگونو نگا تصور میں شکے دے کی دے دے غلط خبر ووری د خپل سیستم خبرې به برابر کی چې د نړۍ دنیا برابر کوا نو په خپل باندې ټول خواص برابر کی خلاصې خمسه د دیو جنا د نبی علی السلام مهنت بلکې د هر پیغمبر مهنت دا د انسانانو ګذورو باندې چې د نړۍ دنیا بدلې شي نو په خپل باندې نظام بدلې شي نو په دا ټیم کې با جنابی رسول پاک علیه السلام مهنت کو لږ کال تیر کړ او پیغمبر علیه السلام په پتو د نفل باندې د سحر مو د مازیګر مسکو منځونو زکات نو حج نو نور دا سړي چې زونه کوم ډول د فرضیت په تور باندې نو ادا به خامخبا کې بار صورت یو لسم کال باندې د نبوت د پیغمبرای په یو لسم کال باندې جناب رسول پاک علیه الصلاه والسلام معراج ته بوتلی شو تاسو تفصیل ویلئ د مکه مکرمه نه دا جناب رسول پاک علیه الصلاه والسلام په یو شپه کې بیت المقدس ته ورتللی شو بیت المقدس ورته وموي بیت المقدس ورته وموي دواړه نومونه دي نو جنابی رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام په یو شپه کې براق باندې چې دا د دې پرک نتیزا دا یو حرکت سرعت کړو چې جنابی رسول پاک علیہ السلام په شپه کې بیت المقدس ته ورسو او بیا د بیت المقدس نا آسمانی دنیا ته جنابی رسول پاک علیہ السلام لا جنابی رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بلتا کو مکہ کی کلو نو په مکہ کې خدا نفلی مونږونه بقول د سحر مونږ به کوو د مازیګر مونږ نو مخ په پتا چې انداز باندې حجر اسود او د رکن یمانی د رکن یمانی څخه به نږدې ولاړو خدا روکنی یمانی دا سی دے چھے پیغمبر علیہ السلام و سلام مخ مبارک بدا چھے ہو چھے دا با بیت المقدس تا ام لوگونا کراتا ہو دے قبلے تا با امراتا کابیتا دا دکا
حسین کی د جناب رسول پاک علیہ الصلات والسلام مقبول دا قبلی تو کی تقریبا لس کالا دغس انداز بانی یو لسم کالا پوری پیغمبر علیہ السلام دا کی منزون اوکلو بیا د مکینا بیت المقدس تا جناب رسول پاک علیہ السلام بوت لیچے او دا غیب وجہ داوا کہ دا بیت المقدس دا موسیٰ علیہ السلام نواخلی دی عیسیٰ علیہ السلام پوری بلکہ دا سوائے کہ دا امجید دا بنی اسرائیل و سمرہ پیغمبرانو نو دا فلسطین دا دی مسکنو دا فلسطین دا دی وطنو او دا فلسطین کی بیت المقدس دا بنی اسرائیل و دا پیغمبرانو دا امتیانو گلنو نو پیغمبر علیہ السلام دا مکینہ پا دا قیوش پاکی بوت لیش بیت المقدس تا او حال تکی دو انبیاء کرام علیہ السلام ارواح طیبہ سر ملاقات شو سمر انبیاء کرام علیہ السلام کی وفات شو لداغی دروفون سرد جناب رسول پاک علیہ السلام دا اللہ تعالی ملاقاتو کا حدودی یو فلسفہ و جواب یو خدا کی جناب رسول پاک علیہ السلام لقفل نور اللہ ورکرو خو چونکہ مخکنی انبیاء کرام علیہ السلام ان کے چو داغی منوار و تجلیاتو نو پیغمبر علیہ السلام بیت المقدس کی داغی دا ارواح سرملاو کو چی داغی دا انوار او دا تجلیاتو نا پیدا واقعی نو سبکی خپل نرو سبکی مخکنو انبیاء کرام علیہ السلام انوار او تجلیات را جتا چون بیا پدت کشپکی برا اسمرون تا جناب رسول پاک علیہ السلام بوت لے شو چھے کل واپس راگے بیت المقدس تن حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نتفوسوں کی بیشت توفہ دے رہا ہوئی وی منزونا ابتداءن 50 منزونا دا پانے کوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام ارواح طیبہ موسیٰ علیہ السلام مشتے روحونا دی دا انبیاء کرام علیہ السلام روحونا دی موسیٰ علیہ السلام خوفات شوئے لے زمونگا کی دادا دا عیسیٰ علیہ السلام روح اچھتے دا قیامت پا غٹو نشانوں کی یون خدارت حضرت عیسیٰ علیہ السلام برازی بیت المقدس فلسطین تا او دا قرآن مجید بوئی دا عدل و دا انصاف یو دور با قائمئی او 40 پوری سوریخ تو کالو پوری با دا جوندی او دا جناب رسول پاک علیہ السلام دا امتی پا شکل کی با شکل کی رئی دا زمونگا قیدہ نبی عیسیٰ علیہ السلام جو اندے لے دی حیات عیسیٰ بار صورت ارواح سر ملاقاتو چل مختلف پیغمبرانو نو موسیٰ علیہ السلام ورطے و رائے ورکران ویسے بتا کو پنزوس منزون رارن خو چونکہ تانا مخی ما پا دی پل امد بانی نبوت کرے نو زمان تجربہ دستا امد با دم رونک بے جدا پنزوس منزون ہوگی دین مسئلہ دا معلوم شو کہ دبل دا تجربے نبا پیدا اقلی زن با اقل کل نی صاحبی جو بس زا اقل کلی مو بس تعر سبانی پویگم او جناب رسول پاک علیہ السلام دا حضرت موسیٰ علیہ السلام دا تجربی نا پیدا کی زکا موسیٰ علیہ السلام خسین یا روکا نبی کی خجت نکتے جناب رسول پاک علیہ السلام دا خوص نبوت ملاو شو نو موسیٰ علیہ السلام اور قوی کا حبکی جینا لر شبیا دا منزون لکم کو امت بلی گرے انکرے شما تا پتر زکا مانا ماتا نمکی دا خلق کتلے لے نو زمان امت دمرا پابندی میں لکڑے نو تا امتون بشی پولے زکا امتون تقریبا یو جان کرا ہوا ہے منزون کمیدل کمیدل تردی پوری جی پینز منزون پاتی کل بیا وطن موسیٰ علیہ السلام رائے ورکر و ویدہ خیر دلار کا تکلی گی نو نور کم کا جناب رسول پاک علیہ السلام امالا آیا را دی ویدی نمی چم کم ہوئی بیا رسول پاک علیہ السلام پینزم منزون دا پر اکول بیا جناب رسول پاک علیہ السلام و سلام تے اوقاتو مقول تے پدیدی اوقاتو کے دیکھے دا مرسپخین مجھ پا دیکھے ان کے کی جبریل علیہ السلام و سلام فرمائے چونکہ دا خدای او دا پیغمبر پا نیس کے واسطہ حضرت جبریلی نو ایتی تے ان کے بعد مرسپخین مجھ کے دیکھے ان کے بعد مازیگر کے دیکھے ان کے بعد مقام کے دیکھے ان کے بعد مرسپخین کے او دیکھے ان کے بعد سہر کے دا اودس طریقے ورتاو مقولا او دا مسکول طریقے ورتاو مقولا بدی دی طریقہ بانے دے گی بار صورت جناب رسول پاک علیہ السلام و السلام کے کل بیار راگے او ساسو تا پرون ما تفصیل ہوئی کہ کل حج کی دا اوس او خزرج مچران ملاو شوئی
نو دو اوس او د خزرج مشرانو پیغمبر علیہ السلام ته دعوت ورکړ ویسے به تم مدینۃ المنورۃ ترانی الته و محنت کے مونږ به درسره لګیا یو تبا محنت کے پیغمبر علیہ السلام ابو بکر صدیق د خپل کلی او وطن نه واغست مدینۃ المنورۃ ترانی نو مدینۃ المنورۃ کې جناب رسول پاک علیہ السلام ته حکم وشو ته به اوس بیت المقدس ته مخکې هلته یهودو او د یهودو قبله دا چې کمدنو بیت المقدس و خدای په دې حکمت باندې پوهېدو او خدای ته د دې یهودو دا حجدرمي او دا بغل او دا خبرې ټولې مخې ته وي چې دی به جناب رسول پاک علیه السلام سره مختلف قسمه خبرې کوي نو وي خیر د دوی دې قبلې ته مخکه دا زړه قبله ده اوس که چېرې ته دې کعبې ته مخکې نو نور مخالفتونه به دې پیدا کېږي نو تقریبا شپاړس ولس میاشتې مدینۃ المنورہ کے بعد جناب رسول پاک علیہ السلام بیت المقدس کا منصوبہ اس پارا سی اول نس میاج کے برابر سی نو خدای تبارک و تعالی حکم راو لے گو دو مسجد نبوی نا مغرب سا ابتدا دو کزو جماعت پا منگو اخلو لگا مثال طور پر دک کے دقوا کی یو بل مسجد دے دے مسجد سرا دو بنو سلمہ یو مسجد ہو جناب رسول پاک علیہ السلام دا سے باہر توتو دا مصفقین مسترا و آل تا مستلل آغای دا مصفقین مستا مخی کو چه دا مصفقین مستا مخی کو جناب رسول پاک علیہ السلام مستو دو رکاتے کرو او پا دو رکاتے چه کل التحیات اکرو او دا التحیات لکا سیدن و بدک کتین کیو دی رانا او پیغمبر علیہ السلام تیوی چه توس دا دی بیت المقدس نوارے گا کدلے گا نو پیغمبر علیہ السلام موس کے وارے دو صحابہ کو خیارو اور پسی چک مولا اور غیم اور پسی وارے دن کہ پیغمبر وارے دنو دے کسے چل دے نو پیغمبر علیہ السلام قبلے تا وارے دو موس خوشو خلق رووتن خبر خورت پر کہ قبلہ دا غلشوا نو دا وقت قبلی پوتو نا بیدان پرالن یو یہود یو نسوارا او یو یہود او یو مشرکین عرب او یو نسوارا دا تری قسم قوت نو نو مشرکین عرب ہوئی وی گو آغا زرے کا بیر آغا چاہ وی تا تو تمنگ نوی جی دے بدا پلار نی کا دین درا دی وی ابراہیم علیہ السلام کعبہ وی داما سو بیت المقدس و جن بیت المقدس نا مندو نا کول خلق پل کسران بیر آجا مکلو وی دے با آغا زور دین درا دی نبی دین شروع کرو وی دے با آغا زور دین درا دی وی راوارے نکراوانے لے لشپارا سوال لکنے اچتے نوې قبله به ټینګ کړې و سره راوړې دې د موږ په حق باندې موږ دې ګل عرب يهودو سړي چونکی د يهودو قبله په بیت المقدس وو د نصارا قبله په بیت المقدس وو دا غي پروپاګاندا تا وا دا غي پروپاګاندا دا وا وی دا لا څنګه دین دی مکه کې نو کعبه ته مخو لسکان التکی نفلی منزلو اتول بیا مدینۃ المنورہ کی راگن امون خوشانو مبسار ایک بار اسورلت میں اچتے بیت المقدس کا مخبو نویدہ سادہ مسلمانان بھی نبیئے را نبیئے کل یو طرف کا مخا کل بل دتاک روپے گا نبیئے جناب رسول پاک علیہ السلام بیر دو مقابلہ کرے جا اس دا سے کس مخبر با مختلف طریقے سرکی دی سیقول سکا خدای بھی درو اور ادل تبیو کو سپہا جمع دا ستیح دا ستیح وے لکی کی بے وکوف پیغمبر مخبہ کی گلا دا مکہ نبی وکوف راروان نو گویا کہ دے تو خدای تبارک و تعالیٰ پا احکاماتو بانی او داونی گوئی دیکھی او مسئلہ دا دا اس من دا مشرق سا اتفاتی کی گو نو زمن قبلی تا من مغرب تا مکہو کہ کم خلق مغرب تا پاتی کی گیا گئی مشرق تا مکہی اور کہ کم خلق شمال تا پاتے کی گئے غی جنوب تمک کئی اور کہ کم خلق جنوب تا پاتے کی گئے غی شمال تمک کئی نو کہ کلا پدا سے اطرافو کی سرے لکا منگ ہوتا تو کی گئے منگ جہت اور سمت کاتی ہے نو کہ یو ڈی گرائے پر کی بکی خیر دے کہ دو ڈی گرائے پر کی بکی خیر دے میرا بڑی لنی کہ دری ڈی گرائے پر کی سرے کی خیر دے کہ سنور ڈی گرائے پر کی سرے کی خیر دے پینزو ڈی گرو نتیا پر کی بیا لکمتہ لنگتہ بہتی دینا کتب نما بنیادی دا
نو دا سمرا زاره جمعاتونه چه دی نو خلق دیر فرق که پکی دیو خوبز دا جهاد چه کندنو دا کافی کی بار صورتو جنابی رسول پاک علیہ صلات و السلام دا او مسئلہ لا اس سے کلا سرے کعبہ کی عین کعبہ کی عدیت جہاد نہ کافی کی بیا با بلکل مخامخ کعبہ تا ادھرے گی عین کعبہ تا با ادھرے گی اگر کی یو ڈگری فرق ان برداشت نہ رہے کچھ کلا مثال تو سرے سرے پاکستان کے لئے ہندوستان کے لئے بل ملک کے لئے نو دیا جہاد کافی کی گی زدی و جنمون کے کلمیت کو اتہو نو پو پلوری کن اللہ اکبر پلوری اللہ اکبر لوری طرف تلے لکی گی او جہد تلے لکی گی دیدے کی خلق یو اعتراض تے خصوصت اندوان ویتاسو کم ایتا کتا پور پکے گئی امنگا بوت تا کتا پور پکے گو دائیو مضبوط اعتراض دے مسلمان آنو بانے ویتاسو کابی تا کتا پور پکے گئی او منگ بوتانو تا کتا پور پکے گو نمبا منگ کے او پتاسو کے سب فرق شو منگوان منگ اوتاسو کے دزمت ایر آسمان پرکتے من کعبی تا کتا پورتنکی گو من خدای تا کتا پورتکی گو کعبہ کو زمان یہ اجیاد تے کہ پدی بارے زمان اتفاق و اتیاد کاری ہندوستان نا مسلمان مقامقی قبلی تا ایراد کی او مسلمان دے اگر قبلی تا مقی ادھا پاکستانی او مسلمان کی ہوئی اللہ اکبر نو دیکھیں چارہ دے اتفاق و اتیاد تا مسلمانان دا کامیاب علی جلے کی اتفاق و اتیادی او کله مثال طور پر یو دی طرف تمک کئی او بل دی طرف تمک کئی نو بیا با دی که نفاق تی نو که نفاق بشی مسلمان با تس نشتی او چنگ وان بچی کاتر برا کی او بے ابرا بای ملک باتی والی دین باتی نوا نو دا او اتفاق تی نو دا ملتا خدا تبارک و تعالی نمی دی جستا سو تون نظرون پیو دا باری دی کاو کئی او دا جگہ دا انتخاب ہوئے خدا او کو پدی مسئلہ بانیم زان کو ہوئی ادریس کان دیکھی رہی مولا دا او دیر لی حالت دیشے میری قرآن مجید بانی تفسیر لکھے دے ماری کی ادریسی بانی عزیزی نو دو جگہ دے انتخاب خدا تبارک و تعالیٰ کو لے ہوکو وہی دو جگہ دے انتخاب اللہ زکو کہ جزم کا جگہ دے نا بولو دے شیئے لگا سارے را کالیم گورائی کنا نو کالیم بیا دا آگا دے نا گورائی آیا بے جلی دے نا گورائی نو گوئے کہ تک قصر کہ خدا تبارک و تعالیٰ دے دک قصر دے عزم کرا گورو دے دیگه را او غلو لنا سی پاترا خوبا ری لکه دا کون او دا تعلیم فرکرا نو گوه که دا مبتدا او دا دکتا زین رنبای خارا دا حضرت آدم علیہ السلام و جد شویده دا کعبا او ایدا کعبا که دا نو دا عرش پا محاجاتو که دا که دی تابین دا سی برازی برازی نو عرش تی و بیت المامور دی نو انوار او تجلیات کی زبردست زائده نو پا مخت از مکا کائنات کی دلینا خستف اس لبن لکھتے مکا را دگا دینا غلون شوینا او دو دی پا محاذاتو کی بیت المامور او عرش تیرائی او پورا نظام دے نو انوار او تجلیات تا دی کعبہ بارے کی گی نو خدای تبارک و تعالی جو طول مسلمانان و دکا دا یو مرکز و گردو تیرا ستا پا مرکز دے نو جی موز کوئی نو بس دیتا و مختوئی دیتا و مختوئی او قرآن مجید کی راجو ای کنے چھو خدای تبارک و تعالی اسمک او ورولا پوڑ اسمک ای برابر کرا او اسمان او ورو نو بے ورطوی ایتیا توعن او کرها رست براشی اسمکی تیوی ماسا کراشا خوخ دیدا کتا بیداری می کے او ستا بیداری می نکی اسمان تیوی ما پیدا کرو سبورا کتا بیداری می کے او کنکی یورمبای تک تا گئی کابیداری شروع کرو بھوگ نیلا ایز کابیداری کم دا کابا کے کم دائی دا او دا دیتا محاذات کی چکم اسمان نگی دلو اغل بھوگ نیلو یہ خدای ازلی تابیر آئی بیا طول اسمتی ہوگی اطول اسمان ہوگی تو دیلے یو خاص طرف آسل لے نو من انجوانو تا اوپ انجوان من تا ہوئی چی من نو تاسو کے سفر سے من وہ اسمتی دا اسمان خارج سے من خدای تا سجدہ لگو نو دا زمون جہد سے و دا زمون دے اتفاق و دلیل دے دا مسلمانان تو طول دا دیو جن اتفاق دیر لوئی او دیر لوئی دے تو ذاتی نقصان دے کی گی ستا ذاتی نقصان دے ہوشی اور تو مالی نقصان دے کی گی مالی نقصان دے ہوشی کچھ اتفاق ختم دے اور جی تم قوم کے اتفاق میں اگر قوم خدای نہ خطائی بڑھ گایا ایسا سے دا دیو جن بنیادی سے دا اتفاق تے اور چھے دا چاہ اتفاق اور نزب العین نہیں اب ایک فرق نہ کامیابی دا دیو جنہ کتا سو کیا نہیں دا سیاسی پاٹا ہے وہ رہی دا بھی ایس نزب العین نہیں
ټول زور په دې باندې لګی چې زما زما اقتدار راشي او زه پر پای ته ورسم، ابل وایي چې زما زور راشي زه پر پای ته ورسم، او عوامو سره به دروغو دعوې کوي دا به کوو دا به کوو دا به کوو، وروسته بیا هر سړی خپل خپل کار کوي. نزبولین انبیاء کرام علیه السلام نزبولین وو، نو زړه به یې جوړه کړه، چې زړه به یې جوړ کړه خلکو اندامونه به پخپله برابر کړل، د خدای تبارک و تعالی اطاعت ته به برابر کړل. د دې وجې نه سیقول السفهاء سره الله تعالی په دې یهودو نصوارا باندې مشرکینو باندې رد وکړو. سیقول السفهاء وی ګوره صحابه ونه یریږي د دې اعتراضاتونه، دوی به اعتراضات کوي، دوی به تاسو په دینونو کې شکوک او شبهات پیدا کوي، خو د شکوک او شبهاتو نه ونه یریږي. سیقول زه نه چوبوي دا دې وصفه من الناس د خلقو نه، خدای ورته دې وصفه ویلي دي. یهود نصوارا ته مشرکین عرب ته خدای دې وصفه ویلي دي، او دې وفرمایل ما منله او څه به وي دا دې وصفه چې دوی د قبلې نه تا واړول. وی تو ته وایي پیغمبر علی الله المشرق والمغرب، مشرق هم د خدای او مغرب هم د خدای دی، نور خاتم د خدای دی، قبله هم د خدای ده، چې خدای وایي دې طرف ته ځو مونږ به دې طرف ته کېږو، چې خدای وایي دې طرف ته ځو. يهدي من يشاء الى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم امه وسطا لتكونوا شهداء. الله تبارك وتعالى فرمى اتاك من ضروري امه وسطا اعتدال ولا وسطا اعتدال ولا، يعني جوك دو امه معتدل، نصارى معتدل، مشركين معتدل، يهود معتدل، ادو امه معتدل. يهود سنگ معتدل زکه يهودو به عيسى عليه السلام ته نعوذ بالله ولد الزنا وي، او نصارا سنگ معتدل نو نصارا به عيسى عليه السلام د خدای زوی ده، مون معتدل نو مون وو دا نه د خدای زوی دی نه ولد الزنا دی. یو ولیي نه خدای تبارک وتعالی پیدا کړی دی، بنده نه خدای پاک بندې اوچت کړی دی. قرب قیامت کې د قیامت په غټو مثالو کې یو نښه دا ده چې راځي به هغه انصاف پکړی نه څلوېښت کالو پورې به دې چې کوم ځای ژوندی دا نظام به خدای پاک برابري د حضرت عیسی علیه السلام مطالعه اعتدال امت کې دغرنګې چې کوم ځای مشرکین عرب به وي دا پرښتې د خدای تبارک و تعالی نور دي. موږ یې پرښتې د خدای نور نه دي، تاسو نن دا راکړو به هغه پرښتو ته چې خدای جوړو نه. قرآن مجید کې بل ځای آیات دی د مذکر او د مؤنث پته خوله لګي چې سړی وګوري، نو چې خدای تبارک و تعالی را پرښتې جوړولي تاسو کې دې ته مؤنث وایي تاسو کتلي. موږ دا د خدای د بل خدای یو نظام دی، پرښتو پرښتو را خدای کار اخلي یو نظام دی، چاله یو جوړ ورکړي دا چاله بل جوړ ورکړي دا بل دا امت یې اعتدال والا دی. وکذلک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شهداء، دې لپاره چې تاسو ګواهان شئ په خلقو باندې، دا امت په ګواهانې په خلقو باندې. شهدا نه مراد گواهی، بریلیان کې کله ترجمه کوي نو ګواه نه مراد حاضر ناظر دی. نو خلک یې دوزخو، نو خلکو ته وایي چې پیغمبر علیه السلام حاضر ناظر دی، نو بیا خو د امت هم حاضر ناظر دی. او خلکو ته وایي چې پیغمبر ته د غیب پته لګي، ولی ته د غیب پته لګي، شهید ته د غیب پته لګي، پیغمبر ته د غیب پته نه لګي. خدای ته ورته وایي چې دا چیزه نو بیا داسې، ولی ته د غیب پته نه لګي، شهید ته د غیب پته نه لګي، بلکه چې خدای ته خبره باندې خبر کې تابع باندې خبردار دي. نو دا امت دې تكونوا شهداء للناس، دې لپاره چې تاسو ګواهان شئ په خلقو باندې. دا یو مسله ده، جناب رسول بخاری شریف کې روایت دی، یو وخت حدیث ته دې ته لکه پوښتنه کوي تاسو باندې حیران دي. جناب رسول پاک علیه الصلوۃ والسلام یو روایت دی بخاری شریف کې، امام بخاری روایت کوي، د ګور نبا رب نوح علیه السلام حاضر کړی ګورئ کله چې حضرت آدم علیه السلام او سلام دا یو نظام و حضرت آدم علیه السلام خدای پیدا کړ، هغه د دسې پوښتنې نه بي بي آبا خدای پیدا کړه، په دې باندې خپلو رونو کې باس را روان دي. بیا د خدای چارو جوړې جوړې به کېدې، یو به سهار کېده یو به مازدیګر کې کېده ماښام ته نږدې. نو قانون دا د هغې شریعت دی چې سهار کې به کوم الک سره کومه جنۍ پیدا کړو قدم دی وکړو د مازیګر هغه الک ته بیا هم ودوله، او مازیګر کې به چې کوم الک سره جنۍ پیدا کړو د سهار هغې ته بیا ودوله. قدرت ته منظور او قابل سره چې کومه دغه چې کومه قابل سره چې کومه جنۍ پیدا وه اخېسته نه وه، قابل سره چې پیدا وه اخېسته وه. دا
دکه سیز نفرت در یو گروی در قبیل باغر اتبا نخوشانا نو بس دا آسان ساته قابل کی کاف دا قتل میں دے قاتلو حابیل مقتلو بس دا آسان ایدی کی سر غلطی گی پا قابل کی دا کاف دا قتل میں نو دا قابلو نگی دو دا حابیلو وجو اور امبائی تیتنا وقتی بخزی نو جاتا شیئر ہوا نو بیاو لچن نوارتا چی دا اور مسل رکھا خون نو دبل دا تدریبی نے تیدا وارستے او کارگر او کتو کارگر آگے دو کارگر جنگ او کرو بلی وجو اب یہ کو پنجہ مانے جائے کا اخاری دیواروں نے مجھے کارگر ایک تجربہ آتے لگا دبل دو تجربے نا جناب رسول پاک علیہ السلام میں کمی تجربے نا پیدا آتے لگا موسیٰ علیہ السلام دبل دو تجربے نا ازان با اخلقون اس میدان کے نسا دے کہ پکل میدان کین و اخلقون کی چاہ بانی صاحب کا پکل دے اندرے دو آج کنی و سارے پکل میدان کی روزان اخلقون نے نہیں صاحب کرے بلکہ تکبو و تالاش کے دبل دو تجربے نا پیدا اپنی جیرہ پر رکھ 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 نو کتا تو کیا نہیں جنابی رسول پاک علیہ السلام اور قدر ہوئی کہ جو کو اگلی پہ بکتا ہے اگر پیغمبرہ اور سردار ان تماتے کلو نہ کی تجربی رہے تھے گوا اور کتا تو کیا نہیں کاغذ سے چھے رہے کو لیکن قابل انسان میں اگر تجربی نہیں تھے یہ ذات اللہ سر کل ہوئی دبل نہ تجربی نہ مفیدا اخلی دار صورت دا یوم ازامو بیاتی کل توفانی نو پرانے نو حضرت آدم علیہ السلام چکم نسل آتون چکم دنو دنو علیہ السلام ہم صرف نوح علیہ السلام اور تکسان اتیا یا دو اتیا یا یو اتیا تکسان تقریبا چی سم رہو دفع دیشو نور چکم دنو طول پاہ سوفان نور کی چکم دنو دا ختم سو نو گویا کہ نوح علیہ السلام کا آدم ثانی میں لے گی ویم بابا زمن حضرت نوح علیہ السلام دے اور انبے بابا دا زمن حضرت آدم علیہ السلام دے اور دین بابا بابا نو حضرت نوح علیہ السلام نے نو بخاری شریف کی دونوں علیہ السلام نے ہم دی وہ نوح علیہ السلام کو سلام بعد عدالت کرا ہے اور آوت دی تو خدا ہے عدالت کا آواز کو فرشتیوں کی چی نوح و امتہو حاضر دی چی نوح او دا امت حضرت نوح علیہ السلام او دا امت با ججبا اللہ تعالی چی کلا حاضر کرے چی بخاری شریف کی روایت سے نوح علیہ السلام نے خدا تبارک و تعالی تفوتو کی حل بلغت قوما تاقل قوم تا تبلیغ کرو نو خدا جنگی ورطا خورے حضرت نوح علیہ السلام نے ورطوی بلغتو خدا ما تبلیغ کرو فیوکم جو اچھا مسیفارہ کی سورہ نوح مستقل دا حضرت نوح علیہ السلام تبلیغ دے رشتے بے محنت کو درد بے محنت کو دا اکرون نظام دے بار صورت وما اقل قوم تا تبلیغ کرو دیا بدین تپوس دخون نو کی تاسو دا خبر منئی کی جو تبلیغ کرو قوم بوئی کی من کیا رو کرے نہیں قوم انکارو کو چو قوم انکارو کی بعد بخاری شریف روایت تے نو چو قوم انکارو کی حضرت موسیٰ حضرت نوح علیہ السلام تو اس دعوی بانی دلیل تے قانون دارے عذابی تر آگا البینتو علی المدعی والیمین ولا من انکارا گوئی گواہان کو مدعی والی چکم سبھی دعوے کو ادھے بگوڑا پیشتے ولیمین والا من انکرہ او چکم مدعا لے ہی لے او منکر لے اغبا قسم کوئی نو حضرت نوح علیہ السلام دعوے کو ایما تبلیغ کرے او قوم منکر لے ہی تبلیغ منتنے میں کرے خدایا منکی دی جہنم تو خدایا دی دادا نان ناروا کارنا موکر ہو قدی و جموکر چکم منتنے بھی نہیں تھی او حضرت نوح علیہ السلام پر خدای تبارک و تعالی وی تاسا کس دلیل تے و یو سے دلیل لسا کچھتے تا امت تے دا خیرین امت دا خیرین امت پر حاضر کرے چی پرشتی باوادو کی چی اخیر امت تے حاضر چی خلق با حاضر چی سمک کے سرون کو دینا با خدای تبارک و تعالی تبوسو کی تاسو نوح علیہ السلام بارکی دا زوائی ورکوائی چیزو تبلیغ پر قوم تکڑے رہے دا امت کوئی کرے رہے جی نو آدھا ہو مت چاہے تیرا جو کی کدا ہوئے نہیں جوا نہیں دے جتا ہوں دائی تیرا جو باہے بکی گی دا دالت تیرا خدا ہے دائی دا اعتراض کی دنوح علیہ السلام دا امتیان کی دے جتا ہوں زکا دنوح علیہ السلام دی وقت پورے سستق ذرا کالا ہوں پورے سستق اولا اللہ سے چھرے سکنے لگی لا تقوم سا حتی یقان فی الارض اللہ اللہ قیامت منرا دی پر هغه ټیمه پوری کې تر څو پوری یو کلمه وو موجود دی او کرے الله الله وي خدای دې خیر دې پوری دا ټول کله دې پوری کې دې یو څه خاطر وکړي نو اوس تقریبا 60000 سره پاتہ کال اوسه
او سورة زمانه د خدای تیری هغه نه مونږ په علم کې نشته خو دې وخت کې تقریبا 75,000 کاله د پاسه نو نوح علیه الصلوۃ والسلام ته به وایي چې ګورئ دا ستا امت وایي چې دی نو دا عیني شاهدان دي دی څه لیدلي دي نو دا امت به ورته وایي چې خدای مونږ قرآن مجید کې قرآن مجید کې مونږ ویلي دغه ټایم چې مونږ دي که ستا پیغمبر صحیح مجرد رسول پاک علیه السلام به ورته وایي دا امت به ورته وایي دا امت مونږه تاسو قل اگر ستا پیغمبر رښتیا وي نو بیا زمونږ دا ګواهي رښتیا ده اگر ستا قرآن رښتیا نو زمونږ دا خبره رښتیا ده مونږ بل ځای کې نه دي ویلي مونږ قرآن نه دي ویلي نو ته سره به وکړي څوک یې مخکې نه دا خبره د دې وجې نه فقهاو یو باب تړلې ده باب الشهادت علی التسامح دا مستقل باب دی یو سړي ته اوس مثال کړه سره دا پته نشته چې دا زید د چا ویلي خو خلک وایي چې دا زید د بکر ویلي اوس ما ته پته نشته چې دا د هغه زوی دی کله دی خلق کوئی پلانکی سر رشتہ ہو پر پلانکی سر اس ماں تا پتہ نہیں سیتا تا پتہ نہیں سیتا خلق دا ہوئی وہی دا بمانی باب التسامو باب شہادت علی التسامو خلق اسے کنے ہوئی جیو خبر کئی جیو خبر کئی نو معلوم نہ سوا نو باب شہادت علی التسامو یو خبر یہ وقت رو رسید ددن امرا ہو رسید ددن امرا ہو رسید دیو ایدا ددزوی دے دیو ایدا ددزوی دے دیو ایدا ددزوی دے دا دلیل دے دے خبر کیا پلانکی دا کری الان کې پانه دې ویلې چې دا د دې لري انا نه تاسو ته چې دې پلان کې پلان کوي سره وښته کړی دا خو دې وای دې وای دې وای دې وای نو معلومه نه شو چې دا دې دي نو دا مته په توې سره موږ ته پیغمبر علی السلام بار بار ویلو ابیا صحابه ویلو او بیا وستو عالمان به خپل موږ ته ویل چې پیغمبر علی السلام کو بارې دي قرباني نو کستا کتاب سچي او کستا کتاب کا پیغمبر ته دي نو خدای دې زمونږ دا دویو صحیح ده بیا به چې اخر کې جنابی رسول پاک علیه السلام حاضر کړی شي وکذلک جعلناکم امتا لما تروا فرمایي تاسو موږ امت ګرځولي وسطا اعتدال والا تاسو د یهودو غونه کې نه یې هغوی چې څنګه خبرې کوي او تاسو د نصارو غونه کې نه یې هغوی چې څنګه خبرې کوي او مشرکین چې څنګه کوي لتکونوا شهدا علی الناس دې لپاره چې تاسو بدګوایي کوئ په مکینو امتونو باندې ويكون الرسول عليكم شهيدا او دا اخیری پیغمبر دو پتا سو بانی کروئی نو جی کلا خبرو شی او کلا جو ایدر منتل دیر جان کار دو پدی وقت کی شرعی جوا کے ستوے لیتی کی پا 50,000 کی زمان پیاسق مطابق یو سڑے رشتے پا 50,000 کی اول زو بیا بن گورا صحیح شرعی جوا دیتے ہوئے لیتی کی کہ جو تم سلینا موس کزا کے دل کو سکے کله عذر د وجه نه چون منظور قضا شول دو درې پر لپسې نو دې د دوایا لدار نه دي دې د دوایي مردود ده اکه د خلق مخې ته ولاري او احتیاط نه کوي میتاب په کې کوم ځای کې نه اسو د دې دوایي مردود ده اکه دروغ وي د دې دوایي مردود ده اکه به تک کې وجه کې نه اسو خلق په سلیګاره او خلق په سلیګاره او د خلق خبرې وي غیبت کوي د دې دوایي مردود ده تو سوچو کوي معاشره کې ما په 500 کې ګواچا ته پیدا نه کیږي چې رعي زبان وري د دروغو دوار کوړې بیا چې په 500 روپۍ ملاويږي او په 300 ملاويږي او په 300 ملاويږي خو شرعي دوا صحیح طریقې سره باندې ملاويږي شریعت دومره لوی احتیاطات کوي نو شرعي دوا در شرعي دوا یتون رسول پیغمبر به وایي بلغ نوح امتا پیغمبر برامت کیږي جناب رسول پاک علیہ السلام بوئی زدا گوئی کم نوح علیہ السلام قل امت تا تبلیغ کرے از اما دا امت کی تمہ خبر کئی چی آو دی دیتا ما بھی نہیں دی از اما نوستو صحابہ دا محنت کرے دی اصحابہ کو سی تابین دا محنت کو تابین کو سی تبا تابین او دا سی گردیدل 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 عبداللہ ابن مسعود سے مستاز دے ابراہیم نخوی ابراہیم نخوی دا استاد دی امام اعظم رحمه الله او عبد الله بن مسعود شاگرد د جناب رسول پاک علیه السلام د له خدای دی ویل ورکړ عبد الله بن مسعود لا بدن نو ویل بیا کمزور وری وری پاندای وی وجود دی ډیر زیات کمو خو علم ور خدای دی بیا ورکړ عبد الله بن عباس له خدای بدن دی غټ ورکړ بس کتن فی العلم والجسم بدن دی غټ او علم دی غټ او دمرا دنگ باڑی والا خدای تبارک و تعالی ورکروا کہ علم سرائے سنگ بادیوا تکرنگی علمو عبداللہ بن مسعود بدل نہ ورکے ہو کو گرے جناب رسول پاک علیہ السلام وہی وہی عبداللہ بن مسعود رضیت لکم
ما رضي لكم ابن عبد ام عبد زبط آغسے صلاحی رضا ان کے کم اب عبداللہ ابن مسعود سے ہوتی کہ عبداللہ ابن مسعود یہ فیصلہ پر غزہ جو اور طلب اعداد حکومتوں کی بگورنر ہو باگت ہوگی تو یہ کم فیصلہ آگا کہ عبداللہ ابن مسعود سے مکہ باقامہ کا مذکور آگا اور دیو فرمائل سخط لکم ما سخط لکم ابن ام عبد زخفین پاگا فیصلہ بانی کہ کم فیصلہ بانی عبداللہ ابن مسعود خفی دم رمی شامل ندیم جنا یو مسئلہ بے کتولا لو اغب بدا سے پہ اصد سر اوکرا کہ صحابہ بودر دل بے دک کسی من پیغمبر ناوری دلی دلی لگا سن کتا ہوئی دیر لوئی فقیو ندیم جنا مستقل کتابون دل فقاعات بانی نکلے جی نو دا استاد دے ابراہیم نقائی دا شاگرد دے جناب رسول پاک علیہ السلام سبق اغنہ لے لے ہو اب اغنہ سبق ابراہیم نقائی ہوئی ابراہیم نقائی نے سبق امام اعظم ہوئی موتور بھی امام اعظم رحمہ اللہ کا مسلک بانو الحمدللہ کی ہوئی شکر دے امام اعظم رحمہ اللہ لکھنے تبارک و تعالی یو دیر لوئی تراست ہو یو دیر لوئی علم ورکڑو نو جا سے غمبر ما گوئی پتا سبانے نو میں خبر بداو کی بند غنوفن امتا تو خدا ایسا گوئی کم نوح علیہ السلام پر قوم سے تبلیغ کرو از اما دی امت کی کم گوئی ورکا دا گوئی سیدہ دیتا ما گیدو بیا ور پر صحابہ ہوئی اخفر اخفر کسانو تا دچا پر دور کی تیو او دکتا ستا قیامتا پوری نا سلسلہ کلی لا دا سلسلہ با ختمی گینا دبا تا قیامتا پوری نگی آئی نو دا قیامتا پوری اخیری مسلمان کی رادی اگر تم دا پتائی تو پیت نوح علیہ السلام تبلیغ کرنے بلغ نوح امتا نو او بے فرمائل وکذانک جعلناکم امتا اللہ اتا سمون محمد گردو لئی اعتدال والا انصاف والا دید فارش اتا سمون بگوائی کوئی فمکنون مطلوبانی ويكون الرسول عليكم شهيدا او يبقى الرسول عليكم فتاسبا شهيدا غوا او غواكي وبلا مسلم بالشرعي غواكي شرعي غوا بعني في تزكية النفوس شيء تزكية النفوس تي توي لكيجي يو اهم مسلم مثال ترفع يو كسرة فلان كي فلان كي هو جو يو مدعين يو مدعين او بيا غوا غوايي بيو وكريتوا دو كسانو امم نوري لجي کہ دا کسو لگی دا بری ہو جو نو دا دی گواہانو خبر نہ صرف نشی مانے لگی بلکہ تشکیل میں پوچھو بکی گی دا دی مطالب پا جج یو کمیدی جو رہی اور اگر وہ تشکیل کئی کہ دی معلوماتو کئی دا دی اگر پر دشمنی خونشتے سنو سے پر جنبا اس سے مطابعی معلوم خونشتے کہ کل تشکیل شیو دا خلق سنگا بھی فاجران خونے دی صرف فریق ان خلینا و گیرینا اور آنکل ارزل خدا غالمی کیا چاہ سر گواہی لرکلاتی یہ تو اس تشکیہ تو نفوس تعالی خدا نظام دے تو بہر صورت ویکون رسول علیکم شہیدا وما جعلنا القبلة التي وجا خدا تا کو فرمائیں کما قبلة کی من کالا مقرر کرے گا دا من نتا تمن وی کہ مال بیت المقدس تا مکہ بیا دا بیت المقدس تا قبلہ تا دا جو دا پر لینا نہ مے تے رو تے من گوتی جن کے تا کو تا دی لری کے او تو نکئی دا تے کڑے خلق پیغمبر نو رو کچھ ہو کہ کم کچھ مسلمانانو کرا او دی یوهودو په پروپاګاندا کې راغلل نو غیر مستقبل نو یې موږ نه دې لپاره او کوم یو څه دی رسوله موږ یې ان خلل ولا کې دا رسوله د باندې دین لپاره کله دې طرف ته کله دې طرف ته حکمت پکې راغلی بل څه تورات کې دا دی چې اخیری پیغمبر نبی هغه د نبی ور قبلتین د دوه قبلو بخاري نو کسر کعبه کې مکو یهودو بدایې تر اسکو چې کتاب کې خدای دې دوه قبلو خبر نو دا خو یو کې نه خبر نه بیا بیا غوې تر اسکو نو تابع مو دوه قبلې وکړي کہ دے یہود اعتراض ختم تھی او بل مقصد مو بقیدہ اسے پتہ ہو لگی کہ سوک ستا تابیداری کے وہ سوک ستا تابیداری سے کہیں کہ کم اس تابیداری کو نہ وہ موسکے نہ کرواری دل اجے کم اس تابیداری نہ کون دے یہود دل اسواراو او دے مشرکین عرب دو پروپیگانڈا کے کارکن نو خدا تا خراب تو وہ انکارت لکے بیرت رو دیو فرمائل کہ بلا مجلول دے اکلان کارنی اسے اپرے دے داتیا اکارو نے یوند دیو بانے راوان دے اگر تک تو دیو آئے لکھا تو پکلا تو بارے ہوئی نہ کریا دستی سے کالا چھما سے اکڑو یا ماں پکلا تو بارے تھی اکڑو عقیدہ بدلوں دا رہے جان کار دے کتو اسا سرہاں اس دلائی اور تو اگر ماں تکڑی کے مداد نو ایتا رہے جان کار دے اللہ علی اللہی لحد اللہ مگر چیز خدا بھرس آ رہی بن چی خدا دے تگو آ رہی اگر آسا لی او بیو فرمائی وما کال اللہ ویدی دا یو بلو پروپیگنڈ جواب دے یہود بوی ویدا بیت المقدس نا قبلے دے چو تو دا ولس کالا ولس نیست منزون سکت کن ویدا زائد کن او ایزا چی کم جوندی دے اگر خود ایراو کر دے چی کم مرنی اگر با کل منزون سکت کن دا بر اعتراض ہوکو ویدا ولس نیست کی پیغمبر علیہ السلام بیت المقدس کمک کو
اوسنه قبله ته مخو نو چې کوم ژوند دی هغه خو داول نه مې چې مونږ نه سره وګورې په پیغمبر وته وایي خو چې کوم مرګ دی ولا نه چې کوي په خپل مونږ نه سره تکي خدای فرمایل ما مونږ نه دایمې دی ځای کړی ګردو په دا وتی شي هغه زما حکم او دام زما حکم دی مونږ نه سره یې نه ګرځي چې څه ویني او زما حکم نه بغیر کوو دای زما په حکم کوو هغه زما په حکم باندې کوي نو ما دا کړی نه مرو دی ګرځي ته ان الله بالله تنرو الرحیم اوس خدای دا کار ولې دا کار کوي چې کله دی پر مخه کله دی پر او خدای شفقت کوم کې مهربانه باندې دی نو خدای حکمتونه دی په باندې باندې کوئی وو په باندې باندې کوئی وو نو وی فرمایل سيقول السفهاء زرد تغبوي السفهاء دا به وقفه من الناس دا خلقنا دا خبر ما ولاهم چې سشوارو دي پیغمبر او صحابه ولرا عن قبلتهم التي داغ قبلين كانوا عليه جوبي مكتب باغباني قل سور سواء پیغمبر من النار خاص الله رفع علم سيقول الخاصر والمغرب او مغرب او قبل دا يهدي هداية قيا غشاك جو ورينا سراط مستقيم نغرارتا وكذلك اندكرن لالله ويجعلناكم من غربوري اتاسو امتا یو امت وسطن اعتدال والا انصاف والا لتکونو دی دپارا چی شیطا سو گوان پا مخینو امتنو بانی ویکون الرسولو اوشدا پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیکم پتا سو بانی شیدن گوا وما جعلن القبلت اللہ فی اللہ ویلی دگردون من آغا قبلہ تکم قبلہ بانی تغید مخینا إلا مگر دامو درس کو غربون لنا علما دی دپارا چی خکارا کو منگا دا علم مانا قوة دا خودی دیکی بقوة مانا نکوی إلا لنعلم مگر دی دپارا چی خکارا کو منگا من یتبیو رسولا آغا چاہتا چی دا پیغمبر تا بیداری کئی ممن چی جدا کو آغا تنانیان قربو چی اوری گی اوری پخپل اخکوبانی او پیغمبر دا تانینا دا پیغمبر دا طریقین اعراض او دا نکئی وإن كانت لكبيرة نظر كذا قبل بدل دير جراندي إلا مگر آسان يا للذين فاغ كسانو باني هذا الله سي الله تعالى رجالون ميخي أو هداية ورطوكي وما كان الله نبي الله تعالى لنزي إيمانكم تزاية إيمان ستاسو أو إيمان لمراجعة كي منذر دي وما كان الله نبي الله تعالى لنزي دا چې ځای کې ستاسو مونږونه مخکې دي چې کوم څه پاره کولت نه چې دی دي هغه ځای مې دي مې را ګرځول ته ضرورت دی یقینا الله تعالی بالناس په خلق باندې شفقت کوونکی دی رحیم مهربان ذات دی یو څنګه